बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। ग्रामर सेक्शन मुंग शोरो कड़ो पाए कि मुंग टेंस उकलो और व्यायाम पके एक्टिव और पैसिव वाइस उकलो। उस मुंग पार्ट्स ऑफ स्पीच तरफ तराजो नु पदी बनन डिस्कशन को स्टार्ट अखलो मुंग द नाउन ना। नो नाउन मुंग वायु द यो सली या द खजी नुमता या द यो जनावर ता या जनावर नुमता या द सजी नुमता या सा सीजी मुंग सर आगे तम मुंग नाउन वायु या स आइडिया या स इवेंट स फंक्शन या आगे तम मुंग सवायु नाउन वायु। फॉर एग्जांपल तासु दे एग्जांपल तो गोरे अली इज अ गुड बॉय। नो अली दलत दे यो सड़ी नुम दे बॉय चि दे नो दा हम यो सड़े रिप्रेजेंट कई। नो अली और बॉय चि शुदा मुंग सर नाउन शु। सिमिलरली इस्लामाबाद इज द बिग सिटी। नो इस्लामाबाद मुंग सर जे नुम दे सिटी दग शान खार तवी जे दे नो कम चे जे रिप्रेजेंट कई या द सीज नुम या द सड़ी नुम रिप्रेजेंट कई दा मुंग सर सही नाउन गी। नो नाउन फॉर एग्जांपल के यो सड़े रिप्रेजेंट कई नो आगा आगे मिसालु ने दा दी लका जे मचे अहमद दे उज्मा दा नुम दे यो फीमेल। अली दग शान द मेल नुम दे सारा चे दे फीमेल नुम दे कबुआ राशि गर्ल राशि चाइल्ड राशि चिल्ड्रन राशि पेरेंट्स राशि न दा टूल मुंग सरा नाउन दी मीन द पर्सन रिप्रेजेंट कई। ओके जी नेक्स्ट एनिमल लक स जनावर लक डॉग शो कैट शो काउ शो दा मुंग सरा सुशु नाउन शो दग शा नो टाइगर वाले तासु लायन वाले चिकन हेन दा टूल वाखले दा टूल मुंग सरा नाउन दी। خ پلیس کې راځونو پلیس کې که زه ووایم چې موږ سره دا یو ښار دی یو سیټي ده یا د هغې نوم دی لکه پشاور دا د یو سیټي نوم دی آسټرالیا د یو ملک نوم دی کینډا هم د یو ملک نوم دی سوات د یو سیټي نوم دی دا ټول موږ سره څه دي ناون دي پلیس مطلب څه ځای دی نو هغه موږ سره څه دي ناون دی نکه انکیس راشي چې ویلیج دی یونین کونسل دی سیټي دی ډسټرکټ دی تحصیل دی دا ټول مونږ سره ناون دي. اوکے جی تینګ طرف تر ازونو کزو و ما چې ما سره کرسی د بال دے بیډ دے چیر دے هاوس دے کمپیوټر دے موبایل دے ډور دے میرر دے یا بل داسې بال پوینټ دے مارکر دے بورډ دے دا ټول ما سره سدي سیزونه دي نو دا ناون دي. اوکے آئیډیا طرف تر ازونو س آئیډیا شو لکه فار ایگزامپل هپینس شو جوینس شو سیډنس شو ایکسایټمنت شو سمپتی ته چا سره همدردی کې نو دا ټول آئیډیاز کې راځي نو دا ناون دی مونږ سره. اوکې ایونت طرف ته راځو نو فار ایگزامپل مونږ وایو چې نن اختر دی نو دا عید شو هولی څنګه چې دا دغه والے مناوي هندوان مناوي یا د چا برډے دا یا انیورسری دا یا کرسمس دا ټول مونږ سره ایونتس دي نو دا هم ناون دی. او بیا ډیفرنٹ ټایپس اف ناون دی کامن ناون دی پراپر ناون دی سنگولر ناؤن پلورل ناؤن بیا کاؤنٹیبل ناؤن اور نان کاؤنٹیبل ناؤن نو پدی ٹول بانے با مونگ ایبسٹریکٹ ناؤن دے نو پدی ٹول بانے با نیکسٹ ویڈیو کے بیا مونگ ڈسکشن کو انشاءاللہ. نیکسٹ ز پروناؤن طرف تر آزم نو پروناؤن سمپل مونگ دا ناؤن پزے یوز کو. فار ایگزامپل سمپل پختو جب کہ مونگ سوایو لکہ مثال لے چیزیم علی یو خالق دے نو دا غې نه پس زدا سیم چې هغه سحر وختي پاسي ز په سیکنډ سینټنس کې د علي ذکر نکوم. فار ایگزامپل زه مې چې علي خالق ته علي سحر وختي پاسي علي ناشته کوي علي د ناشته نه پس سکول ته زی علي په سکول کې کلاس زخلی نو بار بار علي را روان دا ډېر بد لګي. نو نارمل پښتو لانګویج کې مونږ سوایو چې علي یو خالق ته هغه سحر وختي پاسي هغه ناشته کوي هغه بیا سکول ته زی سکول کې هغه بیا کلاس زلی دا علي په زړه هغه یوز کوم. نو دا هغه مطلب پروناون دی چې زه علی ناون دی نو دا ناون په ځای زه پروناون یوز کوم. سیمیلرلی انګلیش کې مونږ څه کوو هم مونږ پروناون یوز کوو لکه زه یم علی از ا ګوډ بوای نو بیا زه یم هی ګیټس اپ ارلی ان دا مورنینګ نو دا علی په ځای ما هی یوز کوم. لکه زه بل سینټنس جوړوم نو زه به یم چې هی ګوز ټو سکول هی ټیکس کلاسز نو دا علی په ځای زه هی ریپیټ کوم نه دا هی چې دی دا پروناون شو. سیمیلرلی که زه یو جینۍ نو عظما از ا ګوډ ګرل شی ګیټس اپ ارلی ان دا مورنینګ نو دا یې په ځای به زه شی دغه کومه یوز کومه. اوکے جی تاسو دې جملې ته وګورئ د ټیچر سلیکټډ سیورل کی پوینټس. نو دلته ټیچر چې دی نو هغه مونږ سره ناون دی
اور دا کی پوائنٹس دي نو دا هم مونږ سره سدي سیورل کی پوائنٹس دا ناون دي. اوکے نو بیا زه داسې نه یم چې د ټیچر وانټډ د کلاس ټو میمورائز دو سیورل کی پوائنٹس، بلکې زه د ټیچر په ځای هی ولګوم چې هی وانټډ د کلاس ټو میمورائز دیم. اوس د ٹیچر پہ ما ہی لگو او اگر سیورل کی پوائنٹس کم چھ ناؤن دے داغے پہ ما دم لگو نظر بیاد دے سنیم چھ ہی وانٹڈ دا کلاس ٹو میمورائز سیورل کی پوائنٹس بلکہ زس لگوم داغے پہ دم لگوم نہ ٹیچر ما ریپلیس کو پہ ہی باندھے اور سیورل کی پوائنٹس ما ریپلیس کو پہ دم باندھے نہ دا سمپل پروناؤن دے چھ مینس ز ناؤن کم چھ ناؤن دے لگا علی شو یا یو زینم شو لگا ز کراچی ته تلو ما حل ته ما دا چلو کو د کراچی په ځای ما حل ته یوز کو مین ز غه حل ته چې ما یوز کو نه دا ما سره پروناون شو لکه دغه کې په ځای انګلیش کې په ځای سکم چې د کراچی په ځای په ځای دیر یوز کو ما نه دا ټول مون سره پروناون دی مین چې د ناون په ځای س ورډ مون یوز کو اب مون سره پروناون یی نو علی په ځای ما هی یوز کو نو دا هی شی او بیا چې کوم مونږ سره اټ شو یا دیټ شو یا وی شو دا ټول مونږ سره سدي دا پروناون کې راځي. نیکسټ مونږ ورب طرف ته راځو. نو ورب سمپل په یو سینټنس کې هغه ورډ ته وای چې هغه مونږ سره اکشن شو کوي. فار ایگزامپل چې څه کار روان دی نو هغه کوم ورډ چې کار مونږ ته شو کوي هغه مونږ سره ورب دی. لکه فار ایگزامپل زه ما هغه روټۍ خوري نو دا خوراک کول اکشن دی نو دا مونږ سره ورب دی. اوکے جی نو ورب زمونږ سره د سینټنس هغه پارت ته وای چې هغه مونږ سره شو کوي چې دا سبجیکټ څه اکشن کوي څه کار کوي نو دا څه کار کول کم اکشن چې روان دی لکه څنګه چې پریویسلی مو وی خوراک کول او ایټینګ وو نو دا ایټینګ مونږ سره ورب دی. سیمیلرلی که هغه څه گیم کوي کرکټ کوي پلینګ کوي نو دا پلے یا پلینګ چې دی دا مونږ سره ورب دی. نو په دې بیس باندې مونږ ویلی شو چې دا ورب چې دی دا د یو سینټنس چې دی هغه هارت دی. هارت مطلب دا چې دا مونږ سره اکشن شو کوي او دینه بغیر جمله تقریبا نامکمل وي. نو اگزامپل طرف ته زرا اعظم لکه علی واکس ان دا مارننګ نو که تاسو دا واک چې دی دا ورب دی نو چونکه که واک نه راځي واک ته مونږ لری کو نو بالکل جمله چې دا نامکمل ده. نو ځکه مونږ وایو چې دا ورب چې دی دا د انګلیش سینټنسز هارد دی. نو که زه چې علی ان دا مارننګ نو ایسته مطلب یې نه راځي نو دا واک اکشن شو کوي چې علی څه کار کوي نو علی واکس ان دا مارننګ. اوکے نیکسټ مایک از ګوئنګ ټو سکول نو دلته څه اکشن دی ګوئنګ دی تلل دی هغه سکول ته روان دی نو دا گو چې دی یا ګوئنګ چې دی دا مونږ سره ورب دی. هی ایٹ ان ایپل هغه یو ایپل او خوړو نو دا ایٹ خوړل چې دی هغه چې خوراک وکړو نو دا خوراک کول دا څه دی مونږ سره ورب دی. اوکے اوز ما هیڈ کوکڈ د میل نو دا پخول چې دی نو دا هم اکشن دی نو دلته کوک چې دی هغه ورب دی. بیا مونږ ټینسز کې کړو چې دا ورب درې فارم دی. فرسٹ فارم آف دا ورب سیکنڈ فارم آف دا ورب اور third form of the verb. First form of the verb the mung present wayu, second form of the verb the mung past wayu, or third form of the verb the mung past participle wayu. Aw bya mung continuous or perfect continuous tenses ki kadu che mung ba the first form of the verb sara ing lagao no dagi form of the verb the mung present participle wayu, third form of the verb the past participle aur che kam first form of verb sara ing lagao age ta ba mung پریزنٹ پارٹیسیپل وایو. نیکسٹ مونږ ایڈجیکٹیو طرف ته راځو. نو ایڈجیکٹیو سمپلی هغه ورډ ته وای کوم چې مونږ د ناون یا پروناون سره لګو او هغه ورډ د غی ناون یا د پروناون تعریف کوي یا مزید وضاحت کوي. فار ایگزامپل بوای دی نو بوای مونږ سره ناون دی. که زه ویم چې ګوډ بوای نو هغه ګوډ ولګېدو د بوای سره نو دا ګوډ لفظ چې دی دا د بوائے تعریف کئی مزید وضاحت یہ کئی مطلب الگ خودے خسنگ الگ تے نو خا الگ تے نو دا گڈ چ دے دا ایڈجیکٹیو شو. سیمیلرلی زویم چ 10 بوائز نو گور بوائز خوشو خو سمر دی نمبر زرالو نو 10 بوائز نو دا 10 چ دے دا مزید وضاحت کئی دا ناؤن
نو 10 بوایز نو دا 10 مونږ سره ایجکټیو شو. سیمیلرلی بیډ بوای نو بیډ هم دا غي وضاحت کوي چې خالق نه دی, نو بوای ناون شو نو بیډ شو نو دا مونږ سره ایجکټیو شو. نو ایجکټیو سیمپلی څه کوي مونږ سره کوالټی سایز شیپ ډیوریشن فیلینګ کنټینټس یا نور داسې انفارمیشن د یو ناون یا پروناون ورکوي. مینس چې تا ته وایي چې یا سایز درته ښیي چې فار ایگزامپل زه یم چې هاوس نو بیگ هاوس نو تا ته سایز وښو چې بیگ دی, سمال هاوس یا شیپ درته وښیي چې راؤنڈ بال یا ٹرائنگولر شیپ دی, یو سیز دی چې ٹرائنگولر دی یا ریکٹینگولر دی, یا ڈیوریشن درته وښیي چې 30 ڈیز 20 ڈیز, نو داسې دا ټول څه شو ایجکټیو شو. اوکے جی, ایجکټیو مونږ سمپلی داسې هم کولی شو چې دا د یو ناون یا پروناون باره کې انفارمیشن ورکوي, خو هغه انفارمیشن مونږ په څه کوېسچنز باندې آنسر کولی شو. لکه فار ایگزامپل هغه کوېسچنز څه دي چې وټ کایند, هاو مینی, وچ ون, هاو مچ, نو دا وټ کایند دا کوېسچنز چې کوم دي دا لاندې ایگزامپلز کې به تاسو په دې کلیئر شي. فار ایگزامپل زه یم د ټیم هیز ا بیټسمین, نو دا هغه سره خو بیټسمین دی, خو هغه بیټسمین کم کایند بیټسمین دی. لکه ګور تاسو ګورئ وټ کایند, نو سمپل زه یم چې ټیم هیز ا بیټسمین, نو بیټسمین ناون دی. خو څنګه بیټسمین دی؟ نو ډینجرس بیټسمین دی, ډیر خطرناک دی, ډیری چکی وهي. نو کم قسم بیټسمین دی؟ نو ډینجرس. نو ګوره تاسو سره ناون هغه کوېسچن چې کوم وو ریلیونټ انفارمیشن چې وټ کایند آف بیټسمین, نو ډینجرس بیټسمین. لکه تاسو ته یو کس وایي چې دا غوسر یو بیټسمین دی, نو څنګه قسم بیټسمین دی؟ نو بس تاسو وایي چې بھائی ډیر خطرناک بیټسمین دی, یا ډیر تکړه بیټسمین دی, یا بالر دی نو ډیر خطرناک بالر دی, یا تیز بالر دی. نو دا خطرناک یا تیز چې دی, نو دا وټ کایند آف بالر یا بیټسمین, نو دا تاسو سره دا کوېسچن د دې آنسر په دې کې ورکوي, په ډینجرس باندې یا په ګوډ باندې یا په بیډ باندې. اوکے, آی هیو کینډیز ان مای پاکټ, زما په جیب کې کینډیز دی, ټافیانې دي, څه دي, څومره دي؟ نو دا څومره, هاو مینی, دا بل کوېسچن شو. نو آی هیو 10 کینډیز, آی هیو 5 کینډیز, نو دا ټول هاو مینی راغی. نو دا هم چې هاو مینی راغی مینس چې دا هاو مینی ایجکټیو دی, نو 10, 5, 6 نمبر تاسو ته شو کوي. اوکے جی, آی لو کار, نو کم کار؟ نو دیٹ ریڈ کار, نو دا ریڈ تاسو ته شو کوي چې کم ون. لکه یو پنځه گاڑی ولاړ دي چې آی لو دیٹ کار, نو کم یو کار؟ نو ریڈ کار. نو تاسو ته شو کو چې وچ ون, نو دا تھرڈ کوېسچن شو تاسو سره. اوکے, آی ارن منی دین ہی ڈز. اوکے, نو دې کوي آی ارن مور منی دین ہی ڈز, نو وی څومره منی چې داغه ته غواړي یا ان کول غواړي, نو هاو مچ؟ نو آی ارن مور منی. نو دا مور منی چې شو دلته مور د منی سره ولګي, نو منی ناون دی, نو دا مور چې دی هاو مچ کوېسچن ستاسو دغه کو. لکه ته چې آی ارن منی, نو وی څومره؟ نو مور منی دین هی ډز, داغه سر چې څومره دی زه داغه نه هم سی وا ګټل غواړم, نو دا مور چې دی دا مو سره شو ایجکټیو شو. نیکسٹ مونږ راځو ایڈورب طرف ته. نو ایڈورب هغه ورډ ته وایي یا هغه ورډز ته وایي کوم چې یو بل ورب موډیفای کوي, یا یو بل ایجکټیو یا یو بل ایڈورب موډیفای کوي. مینس چې داغه مزید وضاحت کوي, یا سمپل ورډز کې مونږ داسې وایو چې ورب خو یو ایکشن ته وایي, نو دا ایڈورب مونږ ته ښیي چې دا ایکشن څنګه کیږي, یا د دې انټینسټی یا کوالټی څه ده. نو داغه ورب یا دغه ایکشن هغه انټینسټی یا کوالټی چې دنو هغه ایڈورب ډیفاین کوي. فار ایگزامپل زیاتر ایڈوربس داسې دي لکه مونږ په ایل وای باندې دغه کوو, لکه بیوټیفولی, اینګریلی, هایلی, ډینجرسلی, دا ټول مونږ سره ایڈوربس دي. که مونږ ایگزامپل طرف ته راشو, نو آی لو هر, نو آی لو هر, نو هاو مچ؟ نو ویری مچ. نو ګوره هغه د لو هغه انټینسټی را ته وخوله, هغه کوالټی را ته وخوله, هغه ډیګری را ته وخوله چې ویری مچ, ډیر زیات. اوکے جی, هی از رننګ, هغه خو رننګ کوي خو څنګه کوي؟ نو هی از رننګ فاسټ, ډیر تیز روان دی. نو هغه ډیګری تاسو ته وخوله, هغه انټینسټی, هغه ایکشن
دی ایکشن انٹینسٹی یا کوالٹی تاسو ته وښودل چې دا ایکشن کیږي نو دا څنګه کیږي نو ډېر فاسٹ رننګ دی. اوکے جی الیکس ورکس نو هغه خو کار کوي خو څنګه فار ایگزامپل سٹڈی کوي یا د یو ایگزام دپاره څه کار کوي سٹڈی کوي نو څنګه کوي نو هارڈ نو ډېر سخت سٹڈی کوي یا ډېر سخت کار کوي یا فار ایگزامپل بل داسې مشقت کار یې روان کړی دی خو څنګه کوي نو ورکس ویری هارڈ نو دا موږ سره دا هارڈ څه شو ایڈورب شو. اوکے جی هی روټ نو هغه خو لیکل کوي یو خط لیکي یا ایس ای لیکي هر څه لیکي خو څنګه لیکي نو هی روټ دیٹ کلیئرلی ډېر صفائی سره یې لیکي نو دا هغه ستاسو د هغه ایکشن مزید وضاحت یې وکړو یا کوالټي تاسو ته وښوله یا دا ایکشن یې تاسو ته وښو چې دا ایکشن څنګه کیږي انٹینسٹی څنګه ده نو هغه موږ سره ایڈورب ڈیفائن کوي. نیکسٹ موږ پریپوزیشن طرف ته راځو نو پریپوزیشن سمپل ورڈز چې هغه ناؤنز د نور ورڈ سره کنیکټ کوي په یو سینټینس کې یا پروناؤنز د نور ورڈ سره په سینټینس کې کنیکټ کوي نو سمپل چې یعنی دا پریپوزیشن چې دي دا کنیکټنګ ورڈز دي چې دا په سینټینس کې پیپل آبجیکټس ټایم او لوکیشن دا یو بل سره څه کوي کنیکټ کوي. فار ایگزامپل زویم آی ایم ګوئنګ ټو کینیډا نو دلته دا ګوئنګ اور کینیډا دا یو بل سره کنیکټ دي په ټو په ذریعه باندې نو دا ټو پریپوزیشن دی نو کینیډا او دا ګوئنګ چې دي دا یو بل سره کنیکټ شو نو دا ټو په ذریعه کینیډا موږ سره ناؤن دی نو دا د ګوئنګ سره کنیکټ شو دا ټو په ذریعه د پریپوزیشن په ذریعه. سیمیلرلی علی تھرو ا سٹون ان ٹو دا پونڈ نو دا سٹون چې دی نو دا یې پونډ ته وویشتو تالاب ته وویشتو نو دا دواړه سٹون او دا پونډ چې دی دا یو بل سره کنیکټ شوي دي په ان ټو باندې نو ان ټو پریپوزیشن دی او دا پریپوزیشن به موږ ته ښیي چې څنګه مطلب لکه ان ټو پونډ ته دننه وویشتو نو دا څه ځای کې به آف راځي څه ځای کې به ان راځي بیهایند ابو نو دا ټول موږ سره پریپوزیشن دی لکه فار ایگزامپل دا پریزنٹ از ان سایډ دا باکس نو ان سایډ مطلب تاسو ته پته لګي چې دننه دی نو هغه تحفه چې دا هغه په باکس کې دننه ده نو تاسو وګورئ چې دا پریزنٹ او باکس یو بل سره کنیکټ شو په ان سایډ باندې. اوکے شی ریډز ان دا ایوننګ نو ان دا ایوننګ نو ریډز ان دا ایوننګ نو ریډز او ایوننګ یو بل سره په ان باندې کنیکټ شو. اوکے آی گو ٹو ورک ایٹ اے ایم یا ایٹ پی ایم نو دا ورک اور دا په کم ټایم باندې زه سټڈی کوم نو دا ټایم سره کنیکشن په ایٹ باندې راغی نو دا هم پریپوزیشن دی. آی ورک آن سیچرڈیز نو دا وګورئ په ورځ هم مونږ کنیکټ لم مینس چې ناؤن مو دا ورب سره دلته کنیکټ کو په آن باندې نو دا ان آن ان سایڈ آؤٹ سایڈ ان ٹو ایٹ دا ټول مونږ سره پریپوزیشنز دي. نیکسٹ مونږ کنجنکشن طرف ته راځو نو کنجنکشن سمپل ورڈز دي چې هغه مونږ سره په یو سینټینس کې سیکشنز دي کلاسز دي یا ډیفرنٹ پرایزز دي هغه مونږ سره کنیکټ کوي یعنی سینټینس کې د دوو یا د دریو سیکشنز نه جوړي کلاسز نه جوړي نو دا کنجنکشن سمپل څه کوي چې هغه کې یو کنیکشن راولي یا مونږ سمپل ورڈز کې ویلی شو چې مونږ سره ورڈز دي یا ګروپ اپ ورڈز دي نو دا کنجنکشن چې دي نو هغه ورڈز یا ګروپ اپ ورڈز یو بل سره کنیکټ کوي او یو ریلیشن شپ دا هغه په مینس کې جوړلای. فار ایگزامپل زما الیکس اینڈ روبن آر پلینگ ټوګیدر نو الیکس دی او روبن دی نو دا دواړه څه کوي یو ځای پلینگ کوي مطلب یو ځای کرکټ کوي یا یو ځای گیم کوي نو الیکس اینڈ روبن دو ورڈز دی دو ناؤنز دی نو هغه د اینڈ په ذریعه باندې مونږ سره کنیکټ شون دا اینڈ چې دی دا کنجنکشن دی. اوکے جی الیکس پلیز ویل بٹ روبن پلیز بیٹر دین ہیم نو دا اوس وګوره مونږ سره سینټینس دی په سینټینس کې مونږ سره دو سیکشنز دي نو مونږ اول سیکشن کې وایو او نه کلاس کې وایو چې الیکس پلیز ویل هغه خو خه گیم کوي بٹ نو دا بٹ چې دی دا مونږ بل سینټینس سٹارټ کو یعنی کې په یو سینټینس کې مونږ دو سیکشنز جوړ کړو نو دا دو سیکشنز مونږ یا دا یو سینٹینس مونږ په دوه سیکشنو کې ډیوایډ کو د یو ورډ په ذریعہ باندې واغه ورډ بټ ته او دا بټ چې دا کنجنکشن دی دی بټ ته مونږ کنجنکشن وایو
بٹ روبن پلیز بیٹر دین ہیم. نو دلتا تاسو با مزید کلیر شوی چې بٹ په ذریعہ باندې مونږ دا لانگ سینٹینس چې دی نو دا جدا کړو یو بل سره، او د دوی په منځ کې یو ریلیشن شپ هم راغی. ریلیشن شپ دا شو چې الیکس ښه گیم کوي خو روبن چې دین دا غنه هم ښه گیم کوي. اوکے جی، آئی پلے کرکٹ، نو دا یو سینٹینس شو، یو کلاس شو، یو سیکشن شو. نو بیا ما اینڈ یوز کو، اینڈ روبن پلیز فٹ بال. نو گور زب دو سینٹینس کم کولیشم چی آئی پلے کرکٹ ڈاٹ فل سٹاپ میو کو بیا ایم چی روبن پلیز فٹ بال. نو دا دو سینٹینس چی دی دو سیکشن چی دی دا ما دی دی اینڈ پا ذریعہ باندی پا یو جملہ کی راوس. نو آئی پلے کرکٹ اینڈ روبن پلیز فٹ بال. نو دا اینڈ چی دی دا کنجنکشن دی، مینس چی دو سیکشن چی دی ناغی سوکلو یو سینٹینس کی راوستو او یو ریلیشن شپ ہی جوڑ کو. مائی ڈیڈ آلویز ورکڈ ہارڈ، نو زما پلار چی دی آغا سخت محنت کئی. ولی کئی؟ سو وی کوڈ افورڈ دا تھنگس وی وانٹڈ، زکا کئی چی مونگ سا غوارو چی آغا زمان دا پارا افورڈ کی، مطلب چی پیسی ہو گٹی چی زمان سا ضروریات تی یا سا خواہشات تی چی آغا پورا کی. نو دا سوچ دے دا کنجنکشن دے، مینس چی دا دو سیکشن زی یو بل سرم رایوزے کو. ان ادر ورڈز زیم چی دا دو سینٹینسز دی، سیکشنز مطلب دو سینٹینسز دی، ڈیفرنٹ سینٹینسز دی. نو دا مونگ تا پا یو سینٹینس کی رایوزے کو دے سو ورڈ. اوکے، آئی ٹرائی ویری ہارڈ ان سکول یٹ آئی ایم ناٹ ریسیونگ گڈ گریڈز. نو دا ہم دو سینٹینسز دی یا دو کلاسز دی یا دو سیکشنز دی، او دا یٹ پا ذریعہ بانے دا مون سر سشو رایوزے شو. نو کنجنکشن ہاغ ورڈز دی چی دا غی پا ذریعہ بانے مون دو سیکشنز پریزز یا سا ورڈز یو بل سر سکو کنیکٹ کو، او دا غی ورڈز یا دا غی سینٹینسز یا دا غی سیکشنز پا ذریعہ بانے دا ورڈ سو کی چی دا غی سر یو ریلیشن شپ جوڑ کی، مینز دا دو سینٹینس دا دو سیکشنو یا دا دری سیکشنو دا غی یو بل سر سر ریلیشن جوڑ کی. نو کنجنکشن اینڈ، سو، یٹ، بٹ، دا ٹول مونگ سر سری کنجنکشن دی. نیکسٹ مونگ انٹرجیکشن طرف ترازو. نو انٹرجیکشن ضروری نہ دے جی پا ہر جملے کی راشی، خو پا یو سینٹینس کی راشی نو دا دے مطلب دائی چی دا دے آغی آتر دا آغی لکلو والا دا آغی دا آغا ایموشن بیانے، دا آغا فیلنگ بیانے چی آغا سنگ فیلنگ کئی سنگ ایموشن زور کئی. فار ایگزامپل زویم اوف دا سی چلو شو، نو دا اوف چی دے دا سی دے انٹرجیکشن دے. یا مونگ وایو چی او زبردست دا او، نو دا چی دے نو دا زمگا خوشحالی یا فیلنگ دغه کئی. نو دغه شان اخ اوخ یا بل سا دا سی مونگ سا ورڈ یوز کو پختو کی دا سی کو اوف مونگ وایو دا خبگان دا پارا، نو دا انٹرجیکشن دے. نو انٹرجیکشن یا خو پا یو سینٹینس کی زان لهم رات لیشی چی زان لی، او یا دا یو سینٹینسز کی سٹارٹ کی یا اینڈ کی رات لیشی. او زیادہ تر انٹرجیکشن چی راجیم دا غینا پس مون ایکسکلیمیشن مارک لگو. نو فار ایگزامپل دی انگلیش دی سینٹینسز طرف تا سو گو رہے بہ دیٹ واز اے ٹوٹل ویسٹ آف ٹائم. نو انگریزان چی دی نو دا سی مطلب ٹائم ویسٹ یا دا سی دا سی غلط کارو شو یا بل سو شن دا غی کیا غوی بہ، او مونگ دا سوائی اوف یار ٹوٹل ویسٹ آف ٹائم ہو. اوکے، اٹس ٹائم فار می ٹو گو، نو سکول ختم شو یا مطلب کالج ٹائم ختم شو یا آفس کار ختم شو، نو آغو وائی چیرو یا مونگ وائی او، یا مونگ دا سے خوشحالے بل شانتی زہارو کو بل شانتی سا ورڈو وائیو لکا ما شمان چا اکثر چتا سکول چھوٹی شی یا اگا بل اوہی خوشحالے شنو آغو صدا سے پختو کی سا ٹائپ چغو ہوئی، نو آغا انٹرجیکشن دے. اوکے، وی کنگریٹس یو فائنلی گاٹ یور ماسٹرز ڈگری، نو مونگ چی سنگوئی امبارک شاہ لکا، نو دا امبارک شاہ یا کنگریٹس امبارک شاہ لکا ڈگری دے واغستا امبارک شاہ لکا سوے دیو شو، نو دا کنگریٹس یا امبارک شاہ مبارک باد دا چی مونگ چاہتو ہوئی دا انٹرجیکشن دے. اوکے، شوٹ آئی فار گاٹ مائی بردرز برتھ ڈے، مونگ پختو کم دا سکو اف شٹ ماں نہ داغا برتھ ڈے رشو شٹ یار نن خداغا وا دو، نہ دا شٹ یا شوٹ یا دا چی دین دا
انټرجیکشن دی. نو دا مونږ هر سینټینس کې نه یوز کوو، خو چې کم سینټینس کې مونږ یوز کوو نو زیاتر ایموشنز دپاره، مینس چې څه زموږ ایموشنز دي، څه زموږ فیلینګز دي، هغه پکې مونږ ظاهرو.